منی په کندز ولایت کې د رنګارنګ او خوندورو میوو موسم دی چې املوک هم یو له هغو څخه شمیرل کیږي. د دغه ولایت یو شمیر بڼوال وایي چې په روان کال کې د وچکالۍ په ګډون له ډیرو طبیعي پیښو سره سره د املوک ونو ښه نتیجه ورکړې. د دغو باغ لرونکو په وینا د کندز د کرنې ریاست او یو شمیر فعالو بنسټونو په همکارۍ د دې میوې د حاصلاتو په زیاتوالي کې د پام وړ ډیروالی راغلی. اعظمی طریق اصلات خود ما بالاتر رفتن، اصلات خود همی دهاقین ولایت قندوز مجموع شد در کل ولایت ها امیتو بالاتر باشه، علی اوقدر حملوک از پاکستان نمیه. په ورته مهال دغه بڼوال د دې محصول د بازار موندنې په برخه کې د اسلامي عمارت د پاملرنې غوښتنه کوي. دوی د خپلو تولیداتو د زیرمه کولو لپاره د سړو خونو او معیاري ځایونو نشتوالی یوه لویه ستونزه بولي او په دې برخه کې د حکومت او فعالو بنسټونو پاملرنه غواړي. دولت باید با مؤسسات مربوطه برای دهقین امرای دهقین باید همکار باشند که برای ازیا درخت و دیگر نیحال بتن و غیر از او ادویه برشان بتن زمین را مساعد کنند. لبلې خوا د کندز ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست چارواکي وایي چې په دې وروستیو کلونو کې په دغه ولایت کې د املوکو باغونه پراخ شوي او اوس په دې ولایت کې لسګونه هکټاره باغونه لري. کندز په ولایت کې موږ په مختلفو ولسوالیو کې لکه د ګلتیپې، چاردرې او د امام صاحب ولسوالیو کې موږ نوي باغونه انشاءالله جوړوو، پلان لرو او باغدارانو ته ورکشاپونه موږ ورکوو انشاءالله، او دوی ته موږ د دوی مشکلات له همکارو موسسو سره شریکوو. په کندز ولایت کې د املوکو حاصلات ځکه مخ په زیاتېدو دي چې د دې ولایت اوسیدونکو په وروستیو کلونو کې بڼوالۍ ته ډېره پاملرنه کړې او په راتلونکي کال کې به په دې ولایت کې په لسګونه هکټاره ځمکه د املوکو نور باغونه هم جوړ شي.